د کهنه شروع د وی بوډه او بیماری خزینه کیږي چې نو مېلو وی په ظاهر باندې هغه یو کمزور او یوازې خزخ کاریږي خدای په شاد داس یو پټ رازي چې داغه په باره کې چاته هم پته ني هغه د سیاسي سابقه جنټ پاتې شوی چې د ټر کېدو په ځای باندې د خپل ادارې نه را تختیدلی د دې فطر د عام خزو په ځای باندې باغیانه وی روز د خپل ځای په بانک کې ور داخله شي او دا غزه د کیشری نه خپل ټولي پیسې وغواړي چې دې پورې دوسر هغه حیران پاتې شي خو بیا هم دې خپل ټولي پیسې د بینک نه برابرتو سره بار دیتا د دغه پولیس والا په نظر راشي دوی دانو یو بل د ډېر مدیره سه پیجندل خو چې هم یو بل سره خبرې نه وکړي د پولیس والا چې څنګه د لو زخمی لاسونو د پام شي نو هغه په وینو سقاوي چې په نرمه لهجه کې دی ته وایي وته د اوس په نکړه واچوا په دې سره بستا خوب بهتر شي خدا ورلادي خبرې هیڅ قسمه څه جواب ورنکي او سیده ته روانه شي په لار کې دې تخپل کرے ګرګا باندې په نظر راشي چې په پټ کې کار کوي لګي د خواله ورشي او د مرستې ست ورته وکي چې هغه شکریا ادا کی او ورته وایي ما کار ختم کا په دې کې ما زګر شي او دا کور ته ورسي چې پراتلو سره باران شي دا د باران د پروا کولو بغیر بیلچره باخلي او د یو خوشي ځای په کنه لک شروع واچي چې ورته پکې یو زوړ صندوق ملو شي کوم چې د دای سرکاري کاغذونو ډکو د کم په باره کې چې عام انسان سوچ هم نشو کولی هغه د ډیر وخت پورې هغه صندوق تو ګوري لکه چې صبر تر یاد شو دغه په کولاوالو سره هغه کې موجود کاغذونه دا را واخلي او اورته برواچي د دې پس هغه یو څو کرخي وصیت ولیکي او د خپل سپیده بندوو نه پس د کوره بار پزان ټوپک کېږي ولې چې هغه دې هر سنه دومره تنګ شوی چې باقی نور ژوند تیربل نه غواړي دا چې څنګه کوتري لګوت یوسي نو په دې کې داغه گاونډه په یره کې راشي او سیده ټلیفون را باخلي خو داغه ټلیفون هم خرابي په تاسو سره دالو ته وای زما خاون واپس راغی او زما لوره غواکړه سیګنل هم نشتا مال گاډي راکا چې پتانه کې رپورټ لیکم دې پورې دوسرا داغه سره د تلو فیصله وکي خو د باران د وجې گاډي نه سٹارټ کیږي تر گاډي ټیکولو د پاره بانټ کولو کی چې پاګه کې ورتا د ټیم والا بم ملو شي دې پرې دوسرا د زر هغه ته دراکوزي دوه پاره وای یو دوانه سیټ تکي چې لک سات پس دغه بم دا سو دزيږي چې ټول گاډي ټوټه کی دا ټول منظر یو کس په دوربین کې ویني چې د کار د مکمل کولو نه پس خپل منزل روان شي اوس د دوی گاډي هم تباشي سیګنل هم نوي او ماشومه غواشي چې مور د غم د لاس لیونه کیږي خو د لو په مخ هیڅ قسمه سره نخکاریږي خپل زوړ سامان برابر کی او بیټری پلاس دای کس د خپل په خاپونو پس روان شي دا گاونډه دې ته حیران چې دا لا کومه قسمه خزدا چې پتلو کې په دوی سار شي چې په یوځای کې دوی ته یورځي کور په نظر راشي کړهګره ورته وایي ودا زما د خاون ملګری دي خو کسان خپ مزه کې چیس کی لګي چې لو د خپل تجربه په استعمال سره په ګډ خپ باندې دا غوي خاله ورشي چې دې پرې دوه سره ها کسان سخت یریږي دا ورته وایي وی زما نسپیرو شوی دي ټول شپه په ځنګل کې وکړه دومره یخنی مې شوی دا چې مړکیږم چې په دې سره ها کس ورته د دن راتلو د پاره وایي چې دنه بل ملګری سوپس کې لګي چې د مخ سره په چاکو غار کی او بیا ته د کړهګر د لور په باره کې تاسو کی چې هغه ورته په اخري وخت کې وایي وی هغه دغه راه غاړه ده دا کسانو په مړ لیدو سره گاونډه سخت خپش چې بوډه په دې خبره باندې ورلزړه کی وی دا خو د کړه قاتلان دي علم ته د ملک پاک دې ته گاونډه حیران ګوري اوس دوی دوانه دغه پاړه روان شي په لار کې د چقړو د وجې دوی د ډیرو مشکلاتو سره مخ شي د کړه بالا د کسانو په وایرلیس باندې پولیس سره درابطي کوشش کوي چې دا طرف ورته د جواب د نه ملاويدو د وجې داسې ورته ولګي چې زما आवाज چاو نه ریدا باران دو درې دونم ناخلی چې د یخنی او د ستړیوالي د وجې د کړهګر حالات خراب شي دوی د دمه فیصله وکي جلد تک کړهګر ورته وای وی ما خپل ځانو د لور د بچکولو د پاره دلته کې کور نیو خو پته نه لګي چې دلته کې ز څنګه معلومه کړم د دې پورې دو سره لو ورله تسلی ورکي وی د خیره ستا لور ژوندې ده مونږ به واپس راولو د اخیری صاحب پورې بزتا سره بلاړې ما چې دا خبره د کړهګر زړه ته کوزشي په مزل کې دوی د یو مات پل خواله ورسي چې لاندې ته نه یو تیز نیر بیږي دغه پل مات ضرور خو د دې نه علاوه غر ته بل یو لار هم نه و لو مخکې شو کړهګر ورپسې دا منظر دومره خطرناکي چې د لوس په هم ډېر د لاس واپس شي په دې ملار کې د لو لاسونه ستړي شي چې لاسه د پړې نو خوږي او خطو غورځيږي د پل د لقیدو د وجه کړهګر هم ځان ټینګ نکړلی شي خو چې په دغه ځای کې کمرو دوانه بچ شي د یو لاس وړي چې ډاکټر لاتلو په ځای باندې په خپل باندې ځان لټي اوس دوی واپس د خپل منزل په لور روان شي پتلو کې دوی د سمندر خواله ورسي چلته کې ورته یو زوړ سمندري جسپ په نظر راشي چې دنه په پتلو سره دیتا د یو کارت نه علاوه سهم ملو نشي د دینه پس دا کړهګر ته وای وته د غر سر ته خېجا او په وارلیس باندې پولیس لیتلا ورکا دغه پتلو سره د ټوپک پلاس په یو غار کې داخله شي چلته کې اور بلیږي او یو ماشومه دغه ته خپ
په سور کې دی. په دې وخت کې په دې باندې د شا د اړخ څوک آواز وکړي وي ته دلته کې څه کوې چې دا ورته لاسونه اوچت کړي او ورته ووایي وي ما تل آواز وپېژندلې ته زما زوی چې په دې سره هغه ورته په خندا کې وایي وي هغه وخت چېرته وي چې کله درته زما ضرورت و. دا ورته دې په جواب کې وایي د دې خبرې اوس هم ماته افسوس دی خو هغه وخت زه په میشن باندې وم چې په دې سره هغه کس ورته په غوسه کې وایي وي دروغ مه وایه هغه وخت کې ستا هر څه ستا وطن و تا په زوی باندې څه کول چې په دې سره لو ورته په جړا کې وایي وي زه چې کله رالمه نو ماته ستا د مرګ خبر میلو شو ستا دپاره ما نوکري پرېښوده او دلته کې مې کور واغسته درې دپاره چې ستا قبر سره په خوا کې یم. زوی ورته وایي وي زه مړ شوي نه وم زه یې خلکو اوچت کړي وم د کومو چې تاسو هېڅ هم نشئ کولی. لو ناڅاپه د هغه د ډز نه مخکې په ده کې چاړه ورخښه کړي چې په دې سره هغه له دومره غوسه ورشي چې مور ځمکې له روولي خو مور ته هم کمني او په لته باندې د ځان ناخوا کړي خو زوی پې اخر زوره ورشي او په مور کې چاړه ورخښه کړي. هغه ماشومه ځان سرې بوزي او په تلو تلو کې ورته وایي وي زه دا کتل غواړم چې هره مور ستا په شان یو که نه. بل خوا کرېګر مسلسل کوششونه کوي چې اخر د پولیس والا سره رابطه وشي او هغه دا خبر خپل مشرانو ته ورسوي چې هغوی د لو د ختمولو په باره کې خبره کوي. د دې نه پس دا لو له د پټۍ کولو دپاره په بیګ کې ورله دوی ګوري چې د هغې پکې د ماشوم تصویرانو ته پام شي کوم چې د دې خاوند دي. لو ورته وایي وي فلپ زما زوی دی او ته ما د دې دپاره د خپل کور خواته راغوښتلې وي چې په تا زه دغلته کې خیال کوم. د دې پورېدو سره کرېګر پوهه شي چې فلپ د لو زوی دی او ټول ورکوټوال یې د مور په یاد کې تیر کړی دی چې اوس نه یو قاتل وتلی دی. دا لو ته د آرام کولو دپاره وایي چې سترګو په پټولو سره هغې ته د فلپ د ورکوټوالي یادونه را شروع شي. په دې کې سار شي خو لو راپا نه شي. په دې وخت کې د دې ملګري د پولیس والا هم راشي چې ټول نه مخکې دې ته د خوب والا کړه ور واچوي او د باقي دوی د راوړو دپاره ښار ته روان شي. په دې کې کرېګرې ته خپله لور د لیټ هاوس نه ځوړنده ښکاره شي چې وارو پار ته نه خطا شي او په منډه باندې د هغې سر ته روانه شي. د هغې سر ته په رسېدو باندې د مخې سري خاوند ته په مینه توشي وي دا خو ستا لور ده چې هغې ورته ورپرېږدي. مور او لور یو بل ته ورته غاړې وځي چې فلپ ورته وایي وي راځئ چې ولو به ولګو د پټېدو والا ګورو چې څوک پې ګټي. هغه لور ته د پټېدو دپاره ووایي چې لور په تلو سره دا خاوند پسې تمانچه روباسي وي اخر ته ما ژوند تېرولو ته ولې نه پرېږدې او په ډزو شي پې. هغه در د لاسه چیغې وهي او دې ته د ودرېدو دپاره ووایي خو دا د هغه مکارتوب یو تمانچې ته لاس ور واچوي. اوس دوی دواړه په جګړه شي چې کرېګر ځان د بچ کولو دپاره د ده له لاسه چاقو هغه غاړه وباسي چې ځان د خلاصولو نه پس هغه په لور پسې په ګرځېدو شي. دا چغې وهي چې ډېرو چغو نه پس لور ورته میلو شي. په دې وخت کې لو هم راورسي او بل خوا فلپ ځان را خلاص کړي او په زخمي حالت کې په دوی پسې را روان شي. هغه د جیب نه د بم والا ریموټ روباسي او د بم بټن وخي خو بم خلاص نشي ولې چې هغه لو خراب کړي. دوی دغه ځای نه په بې خفیه لار باندې روزي چې فلپ ورپسې لکه د لیونیانو غوندې ګرځي. په دې وخت کې د CIA هلیکاپټر هم دغلته کې راورسي چې لو مور او لور ته د دغه ځای نه تلو دپاره ووایي او ورسره دا د وایرلیس په ذریعې باندې د لایټ هاوس بم والوځي خو فلپ ته د هغې پورې راوتلي. مور او زوی دواړه په یو بل پسې ډانګونه راواخلي او په یو بل داسې ګزارونه کوي لکه چې په یو بل د کلونو غوسه وباسي. زوی چې څنګه مور له په مرۍ غلی شي نو مور ته په لنډ کتو سره د ورکوټوالي خیالونه ورته را شروع شي چې په دې کې مور د ځان د خلاصولو دپاره دې په کاڼې باندې وخت چې په دې سره زوی له دومره غوسه ورشي چې د مور په زخمي خېټه کې ډانګ ورخښ کړي. دې چې څنګه مور په تکلیف کې وویني نو هر څه ترې نه هېر شي او مور ځان ته رانږدې کړي. مور ورته جړه په ځای باندې د لرې کېدو دپاره ووایي ولې چې په دې وخت کې د CIA والا دغلته کې راغلي چې هلیکاپټر نه دواړه داسې ولي چې دواړه د سمندر په چپو کې د همیشه دپاره غیب کړي. اوس کرېګره د خپلې لور سره د خوشحالۍ ژوند تېرول شروع کړي. تاسو ته دا نننۍ کهاني څنګه ولګېده ما ته خپله قیمتي رایې په کمنټ کې ضرور راکړئ. ملاویږو به په یو نوي ویډیو سره ما له راکړئ اجازت. بای بای.